یاران عجبه د ستړیا ژوند دی. بیا ولې څه در سوي دی وایي ولې څه در سوي دي. په ګرده بازار کې وګرځېدم د سر خولۍ مې نه پیدا کېدله. څه واده اوس بیا چې پیدا سوې نه مې خوښېدلې. ښه بره ولاړم الیدا دا خولۍ نه ده. دا خولۍ دا وه په بسم الله بېږدي. څه وه دا مې الیدا لاسي جوړه کړه. چې وګوره په دې کې $50,000 مې جوړه کړه. دا یوه خولۍ اوس جوړه سوې هغه هم ستا په سر هغه یوه جوړه سوې زما سر اوس ته ورشه بله نه دا ستا خبرې پرې کیسه را په یاد شوله ته واشه ما دغونه وسایل نه درلودې چې دا شاته پسې تللی وای څه وه وه باره مې رانه هلیکاپټر رانیول بیخي د ستړیا ژوند دی یاره ژوند د ستړیا دی نه کېږي ولا زما ژوند نه کېږي ستا ژوند ستړی دی ولا بیا ولې تا بیا ولې ژوند ستړی دی دا بله ورځ به په کور کې ولا که څه غوړي لا ونه دی څه وه ولا که دغه نه وچ خالي دا د غوایي غوښې پکې شپکې ایسي نه دی باره ولاړم دا د غوړو کارخانه مې فعاله کړله څه وه ګرځې کارخانه فعاله کړه کارخانه فعاله کړله ستا کارونه ولې چې یا څه ژوند خو لا ګوره اوس یو څه څه دی زما ژوند بیخي ستړی دی څه وه هغه ورځ یې موټرسایکل رانیوی جاپانۍ سمټي مې رانیوی انډواله چارګړی مې کتله تیل بیا خلاص کړه در کوره به مې نه راسولې بیا تیل خلاص کړي بره ولاړم د سړک غاړه ډمبر غاړه 3 پمپه مې راویستله 3 پایې مې کښېښودې بس چېرې پایې ته ودرېدم بالا مې زړه بیا غمه د ټانکۍ ډکه کړم بیا را روان یم څه وایي دا خو دې بیخي ژوند ستړی دی ډېر ستړی دی ستاسو ژوند ډېر ستړی دی زما ژوند تا واورېدل نه پرون تللم بازار ته دونه وسایل نه وو چې بازاره پورې تللی وای بالا کور ته لنډ کوزر ولاړ و هغه لږ مال ته ورسه هغه لږ مټره وباسه چې ولاړ نه در بازار هغه ول نسته مال ولې ما بل دغه وسایل نسته ول یا نسته مال نو چیرې ول بزګر بیا ولې دی دغه پکښې راوړي شپېشتې خواته دونه ژوند ستړی دی بل وسایل نه لرو بزګر خواته شپېشتې پکښې مټره بیا ولې لنډ کوزر مټره دې شپېشتې پکښې راوړي دغه دی ما ته هم دغه زموږ بزګر ویله ول زه په تا نه زموږ بزګر دی ول زه د $2,00,000 تا درکوم ما ورته زه خو شکر دی روپۍ لرم دا زه تا $2,00,000 درکوم لاړ خرج ته مېلې په وکړه زموږ بزګر و $2,00,000 راکول ولا ستا ژوند نو ستړی دی یاره ستړی دی مګر زما ژوند ستا در ژوند ډېر ستړی دی بیا ولې زه خو لا همالته پرېږدم موږ 4-5 ورونې په کور کې دا ګرده پر پښو ګرځېدله څه وه بارې مې ګورو ته د هلیکاپټر تیارې ورانیولې ما ورته ویل دغه دی چلوئ یا د اخ بیخي ستړی دی زه پر هغه سربیره بېرته پر پښو باندې ګرځم خاکساري کوې مانه خاکساري کوم او زما ژوند څه د ژوند لا ستړی دی تاسو خو یو لنډ کوزه رانیسئ یو خولۍ رانیسئ یو ورور جان هلیکاپټر رانیسئ داسې کارونه نه هغه ورځ مې د اکشنک ځای پښه ماته شوله د بامه سره شوه سو دا یو کوچنیان چې تاسو ته کم نه معلومېږي ولې نه معلومېږي د بامه سره شوه سو بارې مې انډواله شفاخانې ته چې مې بوتلې ورور جانه درد پیچکاري نه وې دواوې نه وې د استارو د پلستر شیان یې نه و سامان یې نه و تاسو خو معلومېږي ولې نه معلومېږي بارې مې انډواله ته زر بستروز روغتون پسې راواخیستی ښه نه دې بارې مې جوړ کړئ څه وه اوس مې د ولس دپاره مې خدمت وکړئ د خپله زوی دپاره منزل یې جوړ کړئ زر بستریز دی زر بستریز دی زر بستریز روغتون یا دا ستا ژوند دا ژوند خو بیخي ستړی نه دی زموږ ژوند ستړی پر دې ما ته مې خبره را په یاد کړه زما یې ملګري وو د تېر کال یې ټکر وکړئ ته واښه بالا دلته غټ نړیوال روغتون پېژنې پېژنې مې و پېژنې دغه مومند روغتون خو به نه شه دغه بالا دې ته چې ورغلمه ته واښه تړلی و بالا مې ګېټ په لغت ووهلې خلاص مې کړې ورغلم ما واخېدم د ګرد تعمیر پسې دې مې ټوله ویسه ډاکټر په سیمې ټلیفون وکړې وروره 2,500 کسه ډاکټران مې ورته راوغوښتل هغه ګړۍ کې علاج ور وکړي هغه ګړۍ کې یاره ستا ژوند ستړی دی ما ژوند هم بیخي دغسې ستړی دی وله زموږ ژوند چې دی ستا د ژوند لا ستړی دی ستړی دی بیخي داسې دی ته خو لا ښه یې موږ خو رڼه کرلې وه لوړ مو اوبول و بیخي داسې څه سره ته وایمه او ستا ژوند و نه دی ستړی زما په ژوند ته خبر یې بیا ستا ژوند در ما ستړی سو بیا غنمو یو کار وکړل موږ نه در اوسه نه چې کړی موږ تا ته معلومېږي چې هر یو معنا هلیکاپټر لري معنا شخصي بشکسپاریږي شخصي و که شری ورور مې ونه دی هغه هم خاکساري یې کول دغه دی هغه شورم وسته په وکړه شورم چې مو رایستلی و درېږه اوس یې پلا باسته ته دغه کمالداره یې خاکساري یې کول بارې مې یو څه غنم ور وکړله نه دی باره د ناور مځکه نه وه څه وه بارې مې دا تیارې پر مارش کړې نه دی راواسه به مې اوبه پر اشه وکولې دغه ما چې تایرې نس ناور جوړ کړي یا تایرې نس نه د ناور مځکه مو نه درلودله نه دی بارې مې دا واسه تیارې باندې اوبه پر ایله کړه بیخي د ستړیا ژوند دی ما ته اوس ژړا راځي بالا ونو څه د ژوند مې را په یاد شول را د اوبو پر د غنمو پورې یوه غوا مې درلودله اوس هم ولاړه ده شاید بیا ته وخت در باندې وینم
دونه غټه غوا ده چې انډواله 2500 3 کسه مزدوران خالي ولاړ دي واښه ورته راوړي واښه خالي ورته راوړي واسه واښه ورته راوړي ساده واښه ورته راوړي نه په رسیږي څو ټنه مځکه مو ورته کرلې ده دغه مځکه چې 100 روپۍ نه سره مالي دوی ما هکټاره وي ګسره و هکټاره ته رسیږي زموږ خو بیا بېسواده خلک یو په دغه زموږ سره نه خلاص موږ بیا ساده جریبونه دي نه دي او خو د هغه باره څو جریبه سره یو ځای شي هکټار نه شي 100 جوړېږي روپۍ نه 2500 3000 خالي مزدوران خلک چې واښه راوړي ته به حساب ورته وکړه بس ما ته در د حیوانانو له شوق دي ته معنا د غوا شوقي غوا لري زه به یو ځانه بلبل لرم ته واورېدله داسې شوقین دا باغچه نه ده دا باغچه مې ورته جوړه کړې ده لیده د دغه دپاره دا باغچه مکمله جال ده شاوخوا جال ده بالا په دا کې ګرځي بالا زه در دا درختو لاندې ناست یم دی دا نارې کوي داسې یې شړه کوي هلدین د یوه بلبل دپاره دا دونه باغچه کړې ده 4.5 کسه بزګر پر ولاړ دي خالي دا روزي د یوه بلبل دپاره دا پر د باغچه باندې د یو بلبل د یو بلبل دا چیرې پیدا کړی دا بلبل دا چې لا بلبل دی څه ژوند مې در ماله ستړی دی واما په ژوند دونه ستړی دی 4.5 کسه بزګر یې پر درولي دي ګورې زما ژوند نه دی څه ژوند تریخ دی ما کشر زوی مې چېر کوچنی اختر نه دی راته ویې ویله ورور ته چې وویل سي په میله راکړه بر مې خوانه سلو بدولی مال اوس څو ورکړمه ځان سره فکر وکړي وکړي بر ما سره یو 100 روپۍ ورکوې نه دی بر مې یو 4.5 ډالر ورکړه مال واخه ویسته چې بری بیا را نه وړې راخواسته بر ده ویل د داسې راوغورځولې دا چشته شته راکړې دا کوچنیانه مغروره جي برم څه برم یو 1500 ډالر نور پکې شو ما دا اوس نو بلانه بس برم به یو رقم دغه بر اوس نو بلا یو گزاره په وکم گزاره وکم مارین سټه وګرځي برم ولاړ همدا اوس برم موږ ژوند سړی دی کنه یې خستړی دی لاس ژوند ستړی دی ما د ژوند مګر زما په ژوند نه خبر زما د ژوند بس ژوند نه ستړی بیا ولې بل ورځ هم کور ته ورغلم غرمه و راکښېنستم د چشانګو به ولا کوي په دا کور څه وه چشانګو به نه وه چشانګو به نه وه بالا دغه نه ورته دغه شوم ولاړم فیم نشته را نه چې و نو ما مرګېدل چې موږ که نه چې موږ دا موږ تاوان کوي زه خپله چشمه زه خپله پیسهدار یم موږ هم پیسهدار خدای موږ معدې تاوان کوي په دا نه چې شو دغه کارخانه مې جوړه څه وه بازار کې چې اوس ورسې خلیفه کارخانه نو ولې دې د اوبو کارخانه نه جوړول ډېره ضدبازي یې څه وه ضد نیولې و سړی د دغه پر جماعت یو سره په یاد وه نه دلته مې یو وخت د چشم ګوبه په کار شولې په سرای کې چې ورغلم د چشم ګوبه نه پیدا کېږي ښه و بل انډواله سرای هم سره کوچنی و بلا درد راته راغلی وارې مې تقریبا 2500 جریبه مځکه رانیوله ساده مځکه مې رانیوله تقریبا 2500 300 داسې برمې هم پر واللې چې سرای ته راشي د کلا ماره مشلولې ده 100 روپۍ په ترایه چې پر راوڅرخېږي ترایې ته وخېږي 100 روپۍ نه سره معلومېږي دغونه غټه کلا مې رامشلولې 14.5 دا ستا لکه د بزګران ده یا دا بزګران ته مې رامشلولې زما نه خو بیا جلاد هغه په 14000 هم نه در کوم په 14000 هکټاره مځکه چې دا هکټاره وایي ته جریب ورته وایي زموږ بېسواده خلک سره نه بخلاصېږي په 14000 هم نه در کوم چې ما خپل ځان ته خالي شخصي رامشلولې 14.5 خالي دا بروجان ورته وایي چې موږ خو بروجان ورته وایي په دغه سلکیان ورته وایي 14.5 مې خالي دغه ورکړي ووایم چې زه یې واو ته راسم یوه تازه خالي پر دغه شاوخوا منطقه راګرځي خیر ژوند سره ستړی دی ډېر سره ستړی دی خیر بیا غواړو اوس نه سره زه بیخي ژوند هم ستړی دی بره به ولاړ سره یوه بلا وخت هم دی چې سره ولاړ سم درځئ د خیر درځئ بلا چې سره زه درځئ